اهم كتاب ولا اللي كل شيء ها ده نور سندي هو ازميخ ده ده الله ضروري زمن ده صبر او ده شكر امتحان اخلي ده نور سندي هو ازميخ ده ده الله ضروري زمن ده صبر او ده شكر امتحان اخلي او ورپسی خو هر فرعون د زمانی په ظلم زور باندې خو هر فرعون د زمانی په زور او ظلم باندې غریب نه وینس کی او د غټو نه ایمان اخلي واه واه ډیر قابل کوم کته وا هغه خو زه بنم چې خلک ګناهونه ده مستینه کوي خدا هم یاد لره چې څوک یې زه نیستینه کوي مالدارو کومې تورې والې چې مالې ورکو غریب په کوم ګناه جړه د تنګستینه کوي دا نور څه نه دي خو ازمیښ دی د الله ضروري زموږ د صبر او د شکر امتحان اخلي خو هر فرعون د زمانې په زور او ظلم باندې دا غریب ویلت کی او دا غټو دا ایمان اخلي ډیر